ایران کې د قاریسان نیول کېدو په اړه د طالبانو غبرګون راغی. وایي ګاونډیان باید زموږ مخالفانو ته د فعالیت اجازه ورنکړي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. طالبان چې له کومې ورځې واک ته رسېدلي بار بار دا خبره کوي چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي ترڅو افغان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي او هم دې ته ورته اقدام باید نور هیوادونه هم وکړي. که څه هم د ترکیې حکومت یاد هیواد کې د مقاومت عالي شورا غونډو ته اجازه نه ورکوي، خو ایران او تاجکستان هغه دوه هیوادونه دي چې د طالبانو مخالفو ډلو ته د جلسو زمینه برابروي. تازه خبر دا دی چې په ایران کې د طالبانو د مشهور منتقد قاري عیسی محمدي د نیول کېدو او ممنوع الخروج کېدو له خبرونو وروسته د طالبانو حکومت له هیوادونو غوښتي چې د دوی سیاسي مخالفانو ته د فعالیت اجازه ورنکړي. د طالبانو د حکومت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي هیوادونه باید د افغانستان ثبات او امنیت ساتنې لپاره چې د اوسني نظام مخالف وي اجازه ورنکړي، ځکه دا د هیوادونو او سیمې د امنیت او ثبات په ګټه نه دی. موږ غوښتنه لرو چې د سیمې ثبات لپاره همکاري وکړو، نو نه باید هغو کسانو ته چې د ثبات او امنیت مخالف دي د فعالیت اجازه ورکړل شي. هغه په مشخص ډول د قاري عیسی محمدي په تړاو څه نه دی ویلي. د محمدي په اړه ویل کېږي چې د طالبانو د یوې وسلوالې مخالفې ډلې مقاومت جبهې له محدودو پښتنو غړو څخه دی. نوموړی په جرمني کې شخصي کاروبار لري، خو مخکې پر ټولنیزو رسنیو او اوس په عملي غونډو کې هم د طالبانو خلاف توندې څرګندونې کولې. په خواله رسنیو کې د هغه خواخوږو د ایران لخوا د نوموړي نیول غندلي، خو مخالفانو یې په دې اړه د ملي مقاومت جبهې چوپتیا ته په اشاره ویلي چې د دغې ډلې یو شمېر مخکښ غړي په ایران کې ژوند او ښکاره فعالیتونه لري. خو دا چې ولې یو پښتون غړی نیول کېږي او دا ډله چوپه خوله ده د پوښتنې وړ ده. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.